زمون خوک پیام سام زبور حضرت داود علیہ السلام انجیل حضرت عیسی علیہ السلام قرآن مجید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم زبردست زبردست ماشاءاللہ ماشاءاللہ تا خو منی کنه بچی چې د هر سیز یو خپل بنیادی چې بنیادی نینو آغا سیز ناکامی زمون د دین د اسلام بنیاد څه دی بچی؟ بنیادی پینزه دی پینزه دی کلمه طیبه موزو نم موزو روزه زکات حج زبردست زبردست عمدغه سي ده ها کلمه طیبه موز روزه زکات حج بچې ډیرو ته پته نشته چې زمونږ د خوک پیغمبر سولونوي سلور سلور سولونوي سلور کمه کمیز حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها حضرت رقیه رضی الله تعالی عنها حضرت زینب رضی الله تعالی عنها حضرت کلثوم رضی الله تعالی عنها ماشاءالله ماشاءالله تا ته خو بیا زمون هم پته چې سو دری وایا دی خلکو ته زمونږ د خوک پیغمبر سو زامن او سینو منو دری زامن حضرت قاسم رضی الله تعالی عنه حضرت ابراهيم رضی الله تعالی عنه حضرت عبد الله رضی الله تعالی عنه ماشاءالله ماشاءالله تاسو به قدرمنو کتلی چې مونږ زیاتره تپوسونه کو خېستنو جوانانی عمرونو باندې هم سیوا خو په دین کمزوري وجه سکی دیشی وجه دا کی دیشی جی چې کله زمون دی جمعاتونو ته تبلیغ ولرونه راشي کنه او دا موزوشي او بیا اعلان وشي چې یو اعلان ووري د باقی دوا یا د موز نه بعد به د ایمان او د یقین خبره کیږي د دین مهنت باره کې به خبره کیږي تاسو لګ لګی سار شي الله بل ډیر اجر درکي نو تاسو خپل سوچو کوي په دغه ټیم کې په 100% کې 95% هغه باغوي 15% هغه کینی په سو کې 95% مونږ تبلیغ والا سره نه کینو علما سره نه کینو دا وجم د کدا چې مونږ دا 95% دا مونږ علما سره نه کینو تبلیغ والا سره نه کینو نو زمونږ بچیان هم جاهل پاتې شو او مونږ خپل هم دغه سي پاتې شو نن کدا بچیان تاسو وینئ د هر سوال جواب ټیک راکئ دا د علما په میپل کې ناستی دا کاریان صاحبان دا خکلی استادان د یو سره مهنت کوي دلته ناسي نو په کار ده چې کینو د علماو سره هم لږه ناسته پاسته وکړو.